تیر کال همدا شپې ورځې بیا هغه تجربه تکرار شوه چې د افغانستان لومړنی جمهوریت ورسره د محمد داود خان په وژل کېدو او د خلګون دموکراتیک جمهوری نظام ورسره د ډاکټر نجیب الله په نسکوریدو مخامخ شوي وو. این سال همچنان یک فصل ناتمام دیگر در تاریخ معاصر افغانستان رقم زد و سوالات زیاد در مورد این گسستن‌های پیهم به وجود آورد. افغانستان چرا همواره در یک دایره چرخ میزند؟ نقش رهبران رده اول سیاسی افغانستان در این تاختن‌ها و باختن‌ها چیست؟ آینده کشور چی می شود؟ و سوالات نظیر آن. افغان خبرندوی شبکه ABN په یوې مهمې ځانګړې مرکې کې غواړي چې دغه ډول پوښتنې وسپړي او تاسو ټولو ته هرکلی وایي. زه داود جنبش یم. هیله مو دا ده چې په دې خواله کې د افغانستان د دریم جمهوریت د نسکوریدو ځینې اړخونه او علتونه روښانه شي و این کار را چه کسی بهتر از چهره اول عرصه سیاسی سالهای پسین در افغانستان انجام داده می تواند. دکتر محمد اشرف غنی. ستړي مشئ، خوشگله بسیز. بسم الله الرحمن الرحیم. خوش geldin. سلامونه، سلام حبیبگر، احترامات. ډیره مننه. ما قصدا ستاسو رسمي لقب یاد نه کړ ځکه زه نه پوهېدم، ډاډه نه وم چې څه درته ووایم. تاسو د جمهوریت په پرځېدو عملا سیاسي واک بایللی دی او ما نه دي اورېدلي چې استعفا مو هم کړې وي. د خواله رسنۍ یا سوشل میډیا اکاونټونه چې ما ولیدل هلته لا اوس هم لیکلي دي چې د افغانستان د اسلامي جمهوریت جمهور رئیس. نو څنګه مو ونوموم؟ ولسمشر، پخوانی ولسمشر، پرځېدلی ولسمشر، جلاوطن ولسمشر یا بل څه؟ مننه استاد. زه د اساسي قانون په اساس ولسمشروم او ترڅ د افغانستان ولس په قانوني توګه واک بل چا ته انتقال کړي ولسمشر یم. عنوان له نظر نه زه د ولس خادم او هیڅ وخت په القاب باندې تړلی نه وم. که ډاکټر یا استاد راته ووایي د زړه له کومې نه به خوښ سم. نو د اساسي قانون له مخې تاسې اوس هم ځان د افغانستان د اسلامي جمهوریت جمهور رئیس بولئ. زه هغه میراث، هغه امانت چې ماته سپارل سوی بې د ولس له رایه، بې د ولس له خوښې نه په خپل زړه، په خپل سر بل چاته نسم سپارلی. او زه مننه کوم چې دې مرکې ته سلا شوئ او وخت مو راکړ، ځکه دا به لومړی ځل وي چې تاسې یوې افغان رسنۍ ته په هغه موضوعاتو مفصل غږېږي چې تېر یو کال پې ډېرې خبرې وشوې، اوس هم پې خبرې کېږي. او موږ د طالبانو مشر هیبت الله اخندزاده ته هم یوه بلنه استولې د طالبانو اداره کې د فایدامې د وزیر ملا عبدالمنان عمري په لاس چې هغه د ملا محمد عمر ورور دی. ګوندې هغوی یې مو ومني او هیله ده چې مولوي صاحب هیبت الله او نور ټول سیاسي څېرې د تاسې بلنه ومني، ځکه موږ د جرګو او د مرکو ملک یو او باید وغږېږو او په منطق یو بل قانع کړو، نه دا چې په برچې باندې. که ستاسې اجازه وي دا خواله به داسې ستاسې او د هیوادوالو ترمنځ د غیابي بحث په ډول مخ ته ویسو. زه به هم پوښتنې کوم، د هغې ځینې پوښتنې هم راغلي دي، هغه به هم درته وړاندې کوو او 4 برخې به ولرو. یو دا چې څه پېښ شول اولې، بل دا چې جمهوریت څه ډول یو نظام او دریم دا چې امارت په یوه کال کې څنګه چلېدلی ستاسې له نظره او په پای کې څه به کېږي او درسونه به څه وي. بیایم خیبری صاحب از مسئله سقوط آغاز کنیم. شما روز یکشنبه 15 آگوست 2021 از افغانستان خارج شدین. 24 ساعت قبل از این خارج شدن شما روز شنبه 14 آگوست با آنتونی بلینکن وزیر امور خارجه آمریکا صحبت تلفنی داشتین.
او بعداً گفت نقل قول مستقیم اشرف غنی به من اطمینان داده بود که تا دم مرگ ایستادگی می کند، اما روز بعد فرار کرد. چرا تصمیمتان یک شبه تغییر نمود؟ من موقفم تغییر نداد. من تا مرگ ایستادگی میکردم. در 9 بجه صبح تصمیم جلسه کابینه را بر 3 بجه داشتیم. اکثریت مطلق در کشور وجود نداشت. وزیر دفاع کشور قبل از که ما برایم در تیارش شده بود. بعد از او وزارت دفاع تخلیه شد. من 40 دقیقه منتظر بودم که برم با وزارت دفاع. بعد از تلفن وزیر دفاع افراد رفتن در وزارت دفاع که بشه پر نمیزن و در 4 اطراف معلومات دقیق آمد که طالبان مثل همیشه وعده کرده بودن که داخل کابل نشن، سرش عمل نکرد. و در عین حال در 9 بجه صبح سفارت امریکا اسناد واضح موجود است که تخلیه خود شروع کرد و کاغذهای خود در دادن به میدان هوایی رفته. و از همه مهمتر هزارها نفر از قوای امنیتی ما را، خاصتا از قوای سفردار که از امنیت ملی بودن و از بهترین قطعات افغانستان بودن، اینا را تخلیه کردن. اگه اینا تصمیم داشتن که جمهوریت حمایت کنن، چرا یک قوا را تخلیه کردن؟ و با کدام دلیل هر کسی را که امرایشان کار کرده بود از آشپز گرفته تا جنرالا ویزا دادن؟ ما آخرین نفری بودم که برآمدم. ویام از خاطر ازی بود که شب دکتر نجیب، تجربه تلخ دکتر نجیب راجع به یک رئیس جمهور افغانستان تکرار نشه. نقطه کلیدی ای بود که آیا جمهوریت به جبر تسلیم میتیم یا و بناهن یک کودتا را مشروعیت میتیم، یا ای که با برآمدن ما ای امانت ملت حفظ میکنیم و ثابت میسازیم که یک کودتاست و به جبر صورت گرفت. گفته میشه که آقای بلینکن در او صحبت تلفنی به شما یک سلسله وعده های داد و از جمله ای که زلمه خلیلزاد از روند صلح افغانستان برکنار میشه. نمیفهم تا چه حد درست است؟ مطلق. آقای بلینکن چون بالاخره ما هیچ وقت در مقرریه امریکا غرض نگرفت، اما وقتی که رسید که عدم موفقیت و دکتر خلیلزاد دو روی نداره، نو روی داره، واضح شد. ما با آقای بلینکن گفتم که شخص منفور شده، مورد اعتماد اقشار مردم افغانستان و خاصا جمهوری خواه قرار نمیگیره. و ما وعده کرد که آقای سلمان احمد رئیس بخش پالیسیشون مسئولیت به دوش خود گرفت. اما وقتی که اعلامیشون نشر شد، این موضوع نامد، از این جهت موجب اعتمادی شد. و نقطه دیگه ضرور است، وزیر دفاع امریکا آقای آستن، جنرال سابق متقاعد، به ما گفتن که 3000 عسکر امریکایی به میدان هوایی میایه، اما اینا بر دفاع کابل نیست. و بازم تکرار کرد و بار بار آقای بلینکن گفت که طالبان حاضر با مذاکره با خودت نیست. شما هم به او وعده های دادین؟ چیزی گفتین؟ نقطه اساسی در است که وعده نبود، هشداری که برشان دادم و نتیجه گیری. در روز پنجشنبه پول ما سر ما بسته شد. ما در ماه 200 میلیون دلار بانک مرکزی ما از ذخیره میلیاردها پول ما در امریکا میگرفت و بر استحکام بازار ایره پس لیلام میکرد که صلاحیت بانک مرکزی. این پول استاده شد روز پنجشنبه. من همراه آقای بلینکن چند صحبت داشتم. در این بخش که گفته میشه، گفته که تعذیر سرتان نامده، ما تشویش داریم از آمدن طالبان، مقدار کم میکنیم اما پول برتان روان میکنیم. اگر پول روان نکرد مقدار کم میکنیم که به دست طالبان نره. به دست طالبان نره. دیگه اینا واضح به نتیجه رسیده بودن از این خاطر. دوم، بار بار سر از این صحبت کردیم که اگر لوی جرگه دایر شد
که اگر انتقال قدرت صورت میگیره لوی جرگه به صورت اساسی باید تا یک مکانیزم داره، چون خارج از او رای دیگه وجود نداره. گفت مورد قبول طالبان نیستی. به صورت واضح گفت و همچنین به صورت واضح گفت قانون اساسی تانه دیگه سرشتاد شده نمیتونی. مورد قبول است. یعنی روز شنبه 14 آگست تقریبا برتان گفت که همه چیز تمام است. این نقطه دیگه که واضح بود در ختم روز جمعه آقای سراج به صورت واضح گفت در جلسه شورای امنیت ملی رئیس استخبارات که ما قوت جنگ کردن نداریم و در شام باز هر سه بخش امنیتی با مشاور شورای امنیت ملی به نتیجه رسیدن که قابلیت جنگ ندارن و آقای سراج در مصاحبه خودم ذکر کردن. روز شنبه جلسه سیاسیون بود و در این جلسه ویام به درخواست آقای بلینکن اینا درخواست کردن که یک هیئت مذاکره با صلاحیت کامل ایجاد شود تا برن با طالبان مذاکره کنن و من این اجازه دادم. وقتی که روز شنبه خفتن ما امرایشان صحبت کردم، من گفتم امروز صلاحیت اجرایی ما ختم شد از نگاه امنیتی، از نگاه مالی و از نگاه سیاسی. بعد از این من تنها صلاحیت اخلاقی دارم و دمیجه بود که گفت میشه بازم من تا آخری قطره خونم حاضر هستم که از جمهوریت دفاع کنم، اما اینا کدام تعهد مشخص هم رای ما نکرد. در اینجا یک موضوع دیگر هم اشاره میکنم. ښاغلي بلینکن ظاهرا د 2021 کال د مارچ په اومه یعنی د بهرنیو ځواکونو د بشپړې وتنې نه تقریبا 15 میاشتې وړاندې تاسې ته او عبدالله ته په یوه لیک کې د طالبانو د حتمي بریالیتوب په باره کې یو اشارې درکړې وي او د امریکا استخباراتو هم داسې اخیستنه کړې وه چې حکومت د شپږو میاشتو زیات دوام نشي کولی. یعنې معنی دا چې لوبه لا پخوا ختمه وه. دکتر لیزا کرتس د سپینې ماڼۍ که د افغانستان و پاکستان لویه مدیره وه او د خلیلزاد په ځینو جلسو کې راتله، ځینو نورو کې نه پرېښودله. پرون د یو ټویټ کړی او ویلي دي چې داسې ننګینه مایده یا تړون په امریکا په تاریخ کې امضا سوی نه ده او هغه کاغذ باندې چې لیکل سوی هغه د کاغذ ارزښت نه لري. موږ سره دوکه وه او ما ځوابم ایله ده چې تاسې محترمه دستگاه ما ځواب وزیر بلینکن ته په مارچ کې خپور کړي چې ما په تفصیل ورته ویلي دي چې زه د ثبات دپاره او د خلکو د کراري دپاره هر قربانی ته تیار یم، اما دا لاره چې روانه ده دا لاره مشکلات ایجادوي او خاصتا که په دې رقم بې له تدبیر نه وړاندې لاړ سي د افغانستان ځواکو کې به تقسیم راسي او قدرت باندې به بزکشي روانه وي، نو ضروره ده چې دا پوه سئ چې جهت چې روان و دا موږ څېړلی وو او په واضح توګه هم وړاندیزونه وړاندې کړي وو، اما له بدمرغۍ نه مخکې معاملې سوي وې چې د هغه په اساس باندې دوی حاضر نه سول او لویترین خبره دا وه چې په ترکیه کې مذاکرات سول. دغه زما یوه پوښتنه ده که اجازه وروسته وپوښتم. حالا تقریبا 1 سال بعد که به او واقعات که در او وقت گذشت نگاه میکنین، فکر میکنین عملی شدن طرح حکومت مشترک با طالبان که اینقدر در موردش صحبت کردن و حال هم صحبت میشه تا چه حد ممکن بود؟ این ممکن نبود. اگر ممکن می بود چرا طالبان طرح استانبول رد کرد؟ مشکل زلمه خلیلزادی است که همیشه به خلطه فیر میکنه. بدون از اینکه از طالبان موافقه گرفته بود اعلان کرد که در استانبول جمع میشی. ترکا دولت محترم ترک خبر نداشت، آمادگی گرفتن، هیچ یک از شریکای امریکا اطلاعی دقیق نداشت. بازم مکتوب مرا ببینین، ما با آقای بلینکن نوشتیم که با هر سطحی که از طرف طالبان مناسب باشه جمهوری اسلامی افغانستان اشتراک میکنه.
اما اونا قطعا نامده. دا پوښتنه مې ځکه دوه درې ځل تکرار کړه چې ځینې وروستي شواهد هم راوتلي دي چې یو څه نوي اړخونه پکې څرګندېږي. راځئ د کابل وروستۍ غونډه کې چې د علماو غونډې په نامه جوړه شوې وه د طالبانو د مشر هیبت الله اخندزاده د خبرو یوه برخه سره واورو. ما په دې کې فکر باندې چې د امریکایان خو به ځي، خو که دغه امریکایان لاړ شي دغه نور یې پاته شي او دا بیا زموږ سره جنګېږي، زموږ ته په میراث باندې یو جنګ پرېږدي، بیا څو وخت موږ په خپل منځ کې دغه افغانان یې راته درولي وژنو یې، سخته باندې بوج وه. هغه رب جل جلاله یو داسې نصرت واوستی چې هغه لا نه وه تللي، زموږ خبره خلاصه سوه، پروردګار عالم دا مسله ختمه کړه. تاسې دا خبرې واورېدې، نه پوهېږم ستاسې اخیستنه څه ده، خو زه داسې فکر کوم چې دې کې برېښي چې ملا هیبت الله اخند وایي چې دوی منتظر وو چې بهرنیان ووځي او واک ټول د دوی شي، ځکه که څوک د دوی مخ ته درېږي په هر نامه چې درېږي دوی به یې وژني. دوی نیم واک نه غوښته، ټول واک یې غوښته. د مولوي صاحب هیبت الله وینا چې وګورئ، دی خپل حرکت ته سلطنت وایي او ځان ته سلطان وایي، او دا یو مطلقه او مطلق العنان نظام ادعا لري. په دې نظام کې مشارکت نشته، چا سره مشارکت منلي او هغه افراد سیاسیون چې غولېدلي وو ټولو خیال کوو چې دوی ته به ځای ورکړي. چا ته یې ځای ورکړی؟ راځئ نو دلته د سقوط نه وړاندې دا دوې اونۍ چې دي په دې باندې ګام په ګام لږ سره تم شو. طالبانو لومړنی ولایت چې ونیو مرکز د ولایت هغه د اګست په 6 وو، زرنج ښار وو. پاتې 33 مرکزونه یې په 9 ورځو کې ونیول. ما چې ورته حساب وکړ دا په هره ورځ کې تقریبا 3 ولایتونه راځي. لومړی پوښتنه مې دا ده چې دا کار څنګه ممکن شو داسې په چټک سقوط؟ او ځینې وایي چې عسکرو ته له پاسه قماندې ورتلي چې مه جنګېږئ. تاسې د وسلوال پوځ اعلی سرقمندان وایي، فکر کوئ قماندې تلي او که تلې ولې مخه نه نیول کېده؟ قمانده د وزیر د دفاع او وزیر د دفاع د دې مسئولیت درلود او صلاحیت ورکړل شوی و. قماندانان د قول اردو خپل برخې کې دا دوی نه باید پوښتنه وشي په وضاحت باندې چې څه مو کړل، څه امکانات. بل خوا ته ګورئ، ماتې له کوم جینه راغله؟ هر چیرې چې ملیشیا وه، ملیشیاګانو ماته وکړه. او بل تعجب په څه کې و؟ 9 شمالي ولایتونه په داسې چټکه توګه مات شول چې د تعجب وړ. زه مزار ته لاړم، هم جنرال دوستم خپله جنرالي دریشي واغوستل، هم جنرال عطا، ټول ودرېدل، امکاناتم برابر کړل، ټول امکاناتم ورکړل او وایي قوام په اختیار کې ورکړل. بله ورځ دوی چیرې وو؟ ازبکستان کې. مشکل دا و دا تاسو ویل چې عطا محمد نور او عبدالرشید دوستم ووتل، وروسته وویل شو چې وه توطیه وه، یو چا ورته ویل عسکرو ته، د دوی ملیشو ته، د دوی کسانو ته چې مه جنګېږئ، قصه ختمه ده. دا چا ورته ویل؟ چا ورته ویلي دي؟ توطیه وه؟ توطیه وه په پوځ کې؟ که توطیه وه خو دوی یې په راس کې صلاحیت ورکړل شوی و، د دوی ملیشیاګانې وې. ګوته یې ستاسې خواته نیول کېدله؟ ما چاته کوم تلیفون کړی، کوم مکتوب مې ورکړی؟ ستاسې امنیت شورا نه دی کړی؟ فقط تر آخره پورې. او هغه د سراج صاحب د شاهد دی چې سراج صاحب د جمعې په ورځ په 14 راغی، ګزارش یې ورکړ چې موږ جنګېدلی نسو. سر له هغه زه لاړم بالای سر کې مې پیغام ډک چې مقاومت وکړو. بیا راغلل که دا اوسي په کابل باندې انفجاري عملات راځي. دوی څومره توان درلود، له دولت نه دوی څومره امتیازات واخیستل په دې 20 کالو کې، او وخت د عمل چې راغی څومره افراد درلود. ځان پهلوانان ګڼل، اما په عمل کې څه وکړل؟
هرات که څو سوه نفر دوی وکړی سو ټولګي کوم بله برخه د اساسي نظر نه دا ده چې پس د دوحې له تړون نه طالبانو برخلاف د ټول شرعي اصولو افغان وژنې ته دوام ورکړ. امریکایانو بار بار ژمنه وکړله، خاصن خلیلزاد او وزیر د خارجه پامپیو چې اوربند به راسي یا لوی کمښت به په جنګ کې راسي، ایموږ قوې په دفاعي حالت کې واچول او زرها نفره موږ شهیدان ورکړل. په دې وخت کې نیم د اردو یا شهیدان سوي وو یا یې ترخیص اخیستی وي او وقتی چې اردو نیمه ته دې ته ورسېږي ټول اردوګانې ماتې خواته ځي. روحي فضا بله وګورئ د روحي جنګ او دې کې رسانو هر چیرې چې به وړه ماته وه یا یو ستونزه وه دې نه به دوی محشر جوړ کړ. او بله خوا کومه بین المللي رسانه نه وه چې وایي چې جمهوریت سقوط کوي، متقاعد جنرالان، متقاعد د CIA دا روحي فضا خراب بسوله. مگر له ټول نه مهم دا و چې سیاسي قشر یا برخه د سیاسي قشر د افغانستان معامله وکړله، یو ولایت نه پس له بل ولایت نه. او کابل کې تاسو په وروستیو شیبو کې تغییرات راوستل، د کابل دفاع دپاره نوی قمندان وټاکه، لوی درستیز مو تبدیل که او هیله هم دا وه چې که هر بل ځای سقوط کوي کابل به ساتئ، ولې مو ونه ساته؟ ځکه یو حالات دومره په چټکتیا راغلل، بل ایموږ طریقه د جنگ او د امریکایانو طریقه د جنگ فرق درلوده. تاریخ د افغانستان ښودلی چې ځینې ولسوالۍ او ځینې ولایات کلیدي دي. یوه ولسوالۍ ده که ماته پکې راسي 9 ولسوالۍ یا 10 ولسوالۍ ورسره ځي. داسې ولایت دی چې یو ولایت کې چې ماته راسي امریکایانو طرحه په آخر کې دا وه چې کابل قندهار وساتي، نور ټول ځای تش کړي. دا د ملي وحدت د افغانستان نظر ناممکنه وه او له بلې خوا نه قطعا عملي اما د دې اوازې چې خپره سولې خلکو منځ کې تشویش راغی او په حدود د 220 بیسونه وو چې ډېر سخت ځایو کې وو او بار بار خاصتا امرالله خان په دې باندې سلها وارې تاکید وکړه چې دا باید تش سي، دا قابل د دفاع نه دي او موږ باید ټول سو. دا یې ټول نه کړل. وزارت دفاع کې موږ بدمرغي دا وه چې خالد صاحب ناجوړه و، 6 میاشتې په روغتون کې و. ځکه تاسو پوهېږئ چې وخت رئیس د امنیت ملي و، خدای واقعا خدای جل شانه له مرګه وژغوره، د عملیات کړی و او موږ معطل و ځکه ټولو باندې بلد و. او د ډاکټر عبدالله یوازینی کاندید بسم الله ځکه د راغی او وایي زه باید پنجشیر خوښ وساتم. شما وقتی که از کابل خارج شدین 3 روز بعد فکر میکنم یک بیانیه داشتین و در اونجا من نقل قول مستقیم از شما میکنم، گفتین هر کسی که برایتان گفت رئیس جمهوریتان شما را فروخت و برای منفعت مالی و حفظ جان خویش فرار کرد باور نکنین. خطابتان با مردم بود، مگر هنوز باور تعداد در داخل افغانستان عمیق است و حتی وقتی اوضاع افغانستان را به جنگ اوکراین و اقدامات شما را با عملکرد ولادیمیر زلنسکی رئیس جمهور اوکراین مقایسه میکنن، با شما طعنه میزنن، فکر میکنین چرا؟ اول کدام اتهام سر من نگذاشتن که با صدها میلیون دلار از افغانستان گریختیم؟ گزارش سیگار دیدین، تمام تحقیقات بعدی رو دیدین، دست من از فساد پاک است، اما از خون پاک است. با مردم افغانستان باید واضح شده باشه در داخل افغانستان مردم سر شفافیت باورمند هستن. یک شبکه‌های خاص است که میخواین مسئولیت تنها به گردن یک فرد بردن. از نیمه از حکومت در 7 سال تحت اثر دکتر عبدالله نبود. آیا مانع تمام اقدامات مثبتی نبود؟
مسئولیت از او رو چرا ذکر نمی‌کنه؟ آقای زلنسکی رئیس جمهور یک ملت متحد است. امرش تا سر تا سر اردو و قوای امنیتی اوکراین میچله. تمام همسایه‌اش جز شوروی جز روسیه امرش استاد شدن. تمام دنیای غرب و ناتو به صورت اساسی هم هشدار دادن، هم کمک کردن و یکی بعد از دیگه تاثیرات طرفه کردن، مطرح کردن و تطبیق کردن. ما منقسم بودیم. خلیلزاد با طرحهای خود و وعده‌های خود همه را تقسیم کرده بود قشر سیاسی افغانستان و مذاکرات موازی جریان داشت. آیا بارها نگفتن که ما مستقیم فلانی یا فلانی میگفت که ما مستقیم با طالبان مذاکره میکنیم؟ آیا هر حرکت برای تقویت قوای امنیتی و دفاعی افغانستان ضد صلح تلقی نکرده؟ و آیا ما یک همسایه نداشتیم که در 20 سال پناهگاه داد، تعلیم داد و انتحاری‌ها را تربیه کرد؟ تفکیک باید بفهمین. و نقطه آخرم، ما 7 سال به صورت دوامدار مقاومت کردیم تا که شرایط بین‌المللی به صورت تغییر کرد که یک انتقال 2 ماهه از نگاه عملی تجهیزات و آمادگی آماده نبود و در قشر سیاسی آمد که آمدن. بیرته زه غواړم چې د امریکا د خارجه وزیر بلینکن لیک ته ورستون شم. هغې کې 4 موضوعګانې یادې شوي. یو دا چې د سیمې هیوادونو د بهرنیو چارو وزیران به راټولیږي، د افغانستان په اړه به یو ګډ دریځ جوړوي. بل به بیا په استانبول کې ستاسې او د طالبانو یوه غونډه جوړېږي، تاسې مخکې ورته اشاره وکړه. بل به طالبان وعده کوي چې تاوتریخوالی راکم کړي، حداقل د 90 ورځو دپاره فکر کوم. او څلورمه دا وه چې دوی به پسرلني عملیات نه پیلوي. دغه یو هم ونه شو. ولې؟ ځکه چې دوی تعقیب نه کړل. استانبول کې دوی تیاری نه و نیولی، اعلان یې وکړ. دا د خلیلزاد سلسله وه. اماراتو کې این موقع هیئت وغوښته، هلته آمادګي نه وه. قطر کې بار اماراتو ته دوی وغوښته که تاسې راغلی؟ نه بابا، دوی وغوښته، خلیلزاد راغی. را بغی چې سبا یا بل سبا یا یوه اونۍ کې باید په چټکه توګه راسئ. وقتی چې خلک راتل بیا به یې ماتل، بیا چا ورسره نه کتل. اوس چې ورته ګورم آیا دی دومره احمق و یا بې کفایته و یا کومه بله توطیه یې درلودله چې ولس سپک کړي. اما په دې رقم بار هیئت کې آیا په واقعي توګه دا ځوانان چې د جنګ سالارانو اولادو دوی د افغانستان استازیتوب کولی شو یا د لویې جرګې غړو؟ دا تاسو نه دي ټاکلي. راغلل په چی باندې چې یو هیئت چې باید وټاکل سي د ټولو د منلو وي. معنا څه وه؟ د طرحه وه چې باید د جنګ سالارانو سوله وسي. او لوی اشتباه یې څه ده؟ ده به ویلې چې طالبان د چاربولک ملایان دي. یعنی ډېر ساده خلک دي او مذاکرات باندې. او بل د طالب په درد باندې دی خبر نه و. 10,000 طالبان دوی بندیان نه کړل، شکنجه یې ور نه کړله، اور باندې بریدونه ونه کړل. نو د هغوی د افغانستان ټولنه طالب جذب کولی شو، په مینې جذب کولی شو، لکه چې د اوربند په ورځ کې موږ وکړله، د اختر په اوربند کې. په دې رقم نه کېده، ځکه هغوی کې د غڅ احساس و او ورسره دوکه سوې وه. طالبان تقیه وکړله. دوی ته یې څه هغه شی ویلې چې دوی غوښتل واوري، نه دا چې تحقیق وکړي، څېړنه وکړي چې واقعا د هغوی دریځ څه ده، لکه چې مطلق قدرت یې غوښت. 3 نفره که در رابطه با انتقال قدرت از شما به یک حکومت انتقالی از اونا نام برده میشد و ظاهرا با ناکام ماندن این طرح شدیدترین انتقادها را از شما کردن آقایان خلیلزاد، کرزی و عبدالله هستند. هر سهشان اکنون از آنچه در افغانستان میگذره دل خوش ندارند، انتقاد میکنند، اما شما را مقصر میدانند و گاه الفاظ بسیار سخت هم در مورد شما به کار میبرند و میگن که شما این طرح‌هایی که در مورد حکومت انتقالی وجود داشت او را ناکام ساختین. ما نظریات برخی از نظریات از اینا را
به شما میارم و پاسخ شما را میخوایم. اول عبدالله در مصاحبه با ایندیا تودای گفته غنی خائن ملی بود. میاره خیانت ملی بسیار واضح است. کابل کی برباد کرد؟ هزارها زن و مرد کی به قتل رساند؟ افشار کی قتل عام شه درش سهم داشت؟ ای وادار از نگاه حقوق بشر محاکمه بین‌المللی میخواست. دوم، قوای از اینا که دکتر عبدالله نقش عمده ما بینش داشت به کابل داخل شدن. منظورتان جبهه شمال بود؟ جبهه شمال بود. در نوامبر 2001 آیا هدف ایجاد یک حکومت متوازن نبود؟ یک حکومتی که بتانه زخمای مردم افغانستان دوا کنه؟ آیا اینا ایره به یک حکومت اقلیت به زور، به جبر، با عدم قبول حقوق تمام مردم دیگه افغانستان ایجاد نکردن؟ آیا یک ولسوالی افغانستان ملک یک ولسوالی بود؟ سوم، قانون اساسی را دکتر عبدالله چی وقت قبول کرد؟ هر بار گپشی بود که او قانون اساسی است اما ای افغانستان است و معنیش چی بود که باید منافع از اینا تامین شد. آیا انتخابات 2014 را قبول کرد؟ میگن که جعل بود. جعل ای کرده بود. امروز 5 میلیون نفوس افغانستان. حکومت در دست آقای کرزی بود. در حکومت ما یک نفر داشتم در حالی که کل قوای امنیتی و دفاعی افغانستان در دست از اینا بود. اوباما اومد بر ما تلفن کرد که اینا کودتا میکنن. قوت نظامی در دست از ایناست. و به سرکا برآمده بودن با مردم آمدن که ما در سرکا میریم. ما گفتم اینا قتل میکنن و ما میخوایم ثابت کنم که از راه سیاست ما به نتیجه رسیدیم. امروز نفوس افغانستان پس ببینه 5 میلیون افغان این محروم ساخته بود از شمارش، چون نه ایسایه را قبول کرد نه تذکره برقی را قبول کرد. کسی که حلف موازی کنه او خیانت ملی کرده با کدام اساس در کدام کشور؟ خب اگر زور امریکا نمی بود و پس نمی بدن و اختار نمی دادن که 1 میلیارد دلار از خاطر از این سر ما قطع کرد آقای پامپیو. دکتر عبدالله مسئول عدم تحکیم جمهوریت است و مخصوصا در 7 سال آخر. دو، مسئول شورای صلح افغانستان بودی. کدام قدم برداشتی؟ در روی کاغذ کدام طرح را آوردی یا در عمل؟ وقتی که رفتی به دوحه و هم در طیاره خاص برد گرفتیم که پرواز کنی، پس آمدی در روز عید به ما گفتی که طالبان حاضر به هیچ نوع حرکت نیست. بعد از آقای قانونی رفت به ایران و پس آمد با عین پیام. اما ادعا داری که حکومت انتقالی با او آمده میتونست؟ یعنی یک سند برای من ارائه کنین. معلوم دار فرق ما تو ده است که من رئیس جمهور قانونی کشور بودم و جمهوریت ملک شخصی من نبود که انتقال کنم. نه به عبدالله انتقال داده شده میتونست نه به کرزی، چون خلاف قانون اساسی بود. تنها کسی که من قدرت انتقال کردم میتونستم امرالله خان سالی بود و او را امریکای خوش نداشتن، گفتن مورد قبول نیست. تاسو د کرزي صاحب نوم واخیسته. حامد کرزي ویلي چې طالبان کابل ته نه راتله، خو چې اشرف غني وتښتېد زه مجبور شوم هغوی کابل ته را دعوت کړم. زه د خدای جل شانه نه کرزي صاحب ته دا غواړم چې سکون چښتن سي. هره ورځ په یو بل باد باندې په یو بل هوا باندې ونه غږېږي او لږ څه د حافظې چښتن سي. کرزی صاحب د لیکلو سړی نه ده، د لوستلو د وینا ده، اما ډېر زر یې خبرې هېرېږي. په یاد یې ما کرزي صاحب ته همیشه په عزت کتلي. کرزي صاحب دپاره ما ګولۍ په ځان باندې ونیولې. په هغه وخت کې د نه پوهه درلوده نه تجربه. ما ملا ورکړله، هره وینا مې ورته ولیکله. د
مخالفینو سره مې دریسونیو او هر وخت چې د راباندې ناره وکړله بله هېڅ نه. اما د خپل ځای ناست احترام په ځای نه کړ. یو ورځ پارک کې هغه د شهیدان کېناستلي دي، یوازې 80 دقیقې ماته کنځلې وکړلې او په همدا رقم آیا کارتي صاحب ټینګ ولاړ نه و چې امریکایان په هېڅ قیمت باندې له افغانستانه نه وځي او زه د دوی په لکۍ کېنم. څومره فرصتونه یې له لاسه ورکړل. نو بیا هم زه د خدای جل شانه نه د ته هدایت غواړم چې صراط مستقیم پسې وګرځي او مشر د مملکتو لکه مشر غوندې رفتار وکړي. تشکر. و زلمه خلیلزاد نماینده خاص آمریکا برای صلح افغانستان گفته بود که ادعای موجودیت خطر فیزیکی که شما گفتین خطر فیزیکی ایجاد شده بود با آقای غنی نادرست است و اگر او ترسیده بود از آمریکایی ها کمک میخواست. ما نه با تانک امریکایی به ریاست جمهوری آمدیم نه با بادیگارد امریکایی، برخلاف دیگر، و نه با پول امریکا. مشکل خلیلزاد امرای می بود که من افغان بودم و مسلمان بودم و ای از افغانیت خودم انکار کرده، از هویت خودم انکار کرده. این مفسد است و غیر از او بی‌کفایت است. به این شکلی که مذاکرات مدیریت شد از نگاه تجربه بین‌المللی آوردن پیمان‌های صلح فاجعه است. بیشتر از لیزا کرتیس نقل قول کردم این به اندازه به صورت سری رفتار میکرد که شورای امنیت مشاور شورای امنیت امریکا را در جریان نمیگذاشت. یک و آله که زیر فشار بیاین بر من هدایت داده بودن که قوا را بکش. این وعدات به مردم افغانستان روز اولی که آمدی و من استقبالت کردم نگفتم که کشور از شبه سقوط دکتر نجیب حراس داره، صلح یک امر شریف است، ما هم استاد هستیم، کار نکو که در تاریخ بدنام باشیم و یک ننگ باید. کدام روز شما به من اطلاع دادین و اطلاعات شریک کردین برخلاف اوکراین و برخورد مره ببینین، ادعای ازیره ببینین. بعد از اینکه آقای بایدن تصمیم گرفت که قوای خود از افغانستان بکشه ای آمد و از ترس اینتون میلرزید که مردم افغانستانی را بیاب نکنن و کابینه افغانستانی را بیاب نکنن. من از تمام کابینه افغانستان و مردم قشر سیاسی افغانستان خواستم که یک مامور از امرش مثل یک ناظر یک خان رفتار کنین، امر بادار خود اجرا کرده، بیزتش نسازی و باز برخورد ازیره ببینید. یو کال د مخه هغه نظام چې د ژوندانه دریمه برخه ستاسې او له دوی برخې د حامد کرزي په مشرتابه وچلېدې نسکور شو، جمهوریت مې منظور دی. د داود خان لومړی جمهوریت و هغه 15 کاله او د خلق دموکراتیک ګوند جمهوري نظام شاوخوا 14 کاله دوام وکړ. ستاسې هغه څه کم 20 کاله روان و. جمهوریت ولې افغانستان کې نه ټینګېږي؟ خبره جناب استاد په جمهوریت کې نه ده، خبره د سیاسي قشر کې ده او د ولس او سیاسي قشر او د ټول نظام سلسله ده. هر یو د دوی توپیر درلود، د نسکورېدو هم آمد. ځکه د داود خان نسکورېدل په هغه وخت کې اساسات دا و چې د ځای ناستې مسله حل نه سوه. دی زوړ و، د احترام سړی و، اما زوړ و. له هغه خلکو سره چې قوت سره راغی برته وخت چې څو کاله پاتې سو او دنیا یې ولیدله، تغییرات راوړل چې نیسو کولی وګرځي او د فکر کوو چې لا صدارت وخت ده او کولی سي. داود خان هم لوی خدمتونه کړي دي، هم لوی اشتباهات کړي دي او بله خوا نه ورباندې کودتا وسوه. دا نه و چې ولس له داود خان نه ګرځېدلی و، ولس داود خان سره و، سره له دې چې
پاچاهی لمنځه وړه، دی خپله یو محبوبیت درلود، مشروعیت درلود او هلته واقعا ټول افغانستان کې امنیت و. د ډاکټر نجیب نسکورېدل په دادې د ټولې دوره مې مقصد دی، د خلق نه خلق په خو د هغوی اشتباهات ځکه ډېر مهم دي، ځکه په وژلو، ټکولو او بمباردولو شروع کړل. خو حفیظ الله امین یوازې د شپېته نفرو علماو، خانانو، روشنفکرانو د وژلو لیست خپور نه کړ. دوی له افغانستانه بېخبره وو او لا مفکورین هم چې دوی ویلې په هغه باندې باور دي، په څو کاغذو یې لوستي وو، څو نفره د دوی شوروي لیدلی وه. راغلل یوه تشه وه، اما دوی پوه نه سول چې د ولس نبض چیرې ده. او پس ته چې ډاکټر نجیب راغی او وکړل سو چې واقعیتونو باندې درک وکړي او تغییر سلسله راولي، دنیا ورباندې بدله سوله. له بد مرغې نه د خاطره ایست تېر سوی و. هر څه چې ولس ته وویلې چې سبا ته آمادګي نسته، ولس ورباندې بې باوره سوی و. او بیا هم عمده دلیل دا و چې برانسوان د تغییر یا د انتقال مدیریت ډېر په ناسمه توګه، زما منظور همدا و چې هغه وخت هم انتقال ډېر غلط توګه وسوه، ورباندې یې کودتا جوړه کړل. څه وایي؟ ورنه یې وغوښتل چې استعفا دې اعلان کړه. وقتی چې استعفا یې ورباندې وکړله، ګوند یې وپاشل سو. خپله د ګوند مشرانو د باندې څه ونه ویل او پرې نه ښود ترتیب، ځکه له باندې نه له بلې مخې نه قطعا مجاهدین حکومتداري ته آماده سوي نه وو. او د اسلامي جمهوریت سقوط بیا هم د ولس نه ده راغلی. نه دی راغلی فکر کوم. نه زما په نظر په عرض مې واورئ. ولې کومه نظرسنجي ده چې طالبانو له 8% نه ډېرتر پکې ولس ورته ویلي چې ولس یې غواړي. ولس سوله غوښته او موږ جنجال دا و چې برخلاف د داود خان له دورې نه له یو خوا نه مطلق بې امني کې راغلو. یعنې مقصد مې زه چې ولسمشر شوم 150 قوه راغلې وه، بیا ووتله او ځای کې څه پرېښودل؟ طالبان نه وو کمزوري سوي، بالعکس ډاډه سول او مطلق د ګټلو طرحې مطرح کړل. پاکستان خپل دریځ بدل نه کړ او دوی سخت ملاتړ کړل او داخل کې دوره د اوباما چې افغانستان واقعا مطرح و د نړیوال نظر نه بې حده پیسې او امکانات راغلل ډېر لږ وخت کې او ټول ضایعاتو باندې بدل سوي وو. بیا اساسي دلیل د سولې غلط مدیریت. موږ بریالي سوي وو. د امریکا یو ګزارش ته وګورئ خپله د وزارت دفاع او د نورو د دسمبر د 2013 په ختم کې دوی لیکلي دي چې په 18 کالو کې دومره افغانستان یو سیاسي لاره د حل ته تیار نه و چې نن ده. میخوایم در این مورد از شما بپرسم که این نظامی که 7 سال شما رهبرش بودین تا چه حد با معیارهای قبول شده مردم سالاری جهانی سازگاری داشت؟ دو بخش داره. یک بخشش است که تحکیم جمهوریت در افغانستان و ایجاد یک دولت قوی جمهوری حداقل 30 سال کار داشت. چون فساد محور اساسی دولت شده بود. فساد سرتاسری را همه قبول میکنن. کندوی فساد بود وقتی که به ما میراث رسید. کدام چیز از سنگ بالا میکردیم که دوم منافع امنیتی امریکا موجب اتحادشون
با یک قسمت از کثیف‌ترین عناصر در افغانستان بود. از خاطر منفعت خود هر کس را کار بود از ملیشیا و اینا استعمال کرد. معیاری را که ما نداشتیم انحصار مشروع قوت بود. چند هزار ملیشه مسلح غیر مسئول در کشور فعال بود. حکومت قانون در زمین زده بود و خود دکتر عبدالله یک نمونه است. قانون اساسی را قبول نداره. هر نوع شمارش آرا خود در 2014 100% آرا را من شمارش دوباره درخواستش نکردم. بازم باید و نوع دست ما نهایت بسته بود از نگاه حکومت. یک کشور مردم سالار باید یک اساس اقتصادی، وحدت ملی و خاصتا یک طرح فکری داشته باشه که به اساس از او قانون یک بام و دو هوا بود. یک نفر میگرفته طور مثال معاون مبارزه با مواد مخدره در وزارت داخله. پس کشف شد که کلانترین وسیله معتاد کردن جوانای کابل امی آدم بود. رفت گریخت به ولایت خود. از این جهت مشکلات جمهوریت هم نهایت اساسی است که باید سرش فکر کنیم. خود تاسو هم دا انتقاد راګرځي ځکه تاسو چې کله انتخاباتو ته ودرېدئ 2-3 وعدې مو وکړې. یو دا چې فساد به بیخي ورکوئ، اقتصاد به سموئ او د واک بنسټونه به پیاوړي کوئ. دغه برخو کې ډېر پرمختګ رانغی. عرض مې بیا درته پرمختګ معیار باید پوه سئ چې له کوم جینه پیل کوئ. ځکه که قضاوت په دې لومړی وخت ډاکټر عبدالله په ما وټپل سو، نه یوازې نیم د حکومت له منځه لاړ، 15 دقیقې مخکې به د یو کابینې جلسې نه به اول لیږه چې دا موضوع د کابینې جلسې نه وباسي. تاسو مجبور وئ وباسئ. مجبورم. دلیل مې څه آیا جنگ مې منلی وای بیا د کابل باندې په 2014 کې ما دوه اختیار و. له یو خونه ټول په دې نتیجې راغلل او اسناد وتلي دي چې د کودتا طرح د کرزي صاحب په دربار کې تر بحث لاندې و. یعنی چې په تاسو کودتا وشي. د ټول باندې کودتا وشي چې قدرت دوام وکړي، انتخابات کنسل شي. موږ ته ټول راته هم ډاکټر عبدالله ته راغلل هم ما ته خلک راغلل. بین المللي ټولنې. دوم امریکایي قوا په شدت په وتلو وه. ځکه چې امنیتي تړون او که امنیتي تړون لاسلیک سوی نه وای ټول کومکونه درېدل. 11 میاشتې په هوا کې و. خزانه کې 3 میاشتې معاش پروت و. سیستم مطلق خپله سیستم فساد و. نو په دې اساس باندې چې ګورئ لومړی کابل بانک نه مشروع نه کړل. فساد مخکې کافی مبارزه وسوله، اما دا مبارزه په وکالو کې نه تکمیلېده. ټول سیستم مفسد و. هر اخوان کوم څوک دی ووایي چې ما ستر محکمې کې یا لوی څارنوالي کې یو ورځ مداخله کړي، اما دوی هره ورځ نه کوي. شرایط ته ګوري. او له بلې خوا ځینې ولایتونه آیا مطلق انحصار او ښورول 100 نور طغیانه جوړول که نه، باید په تدریج تللی وای. انقلابي حرکت د اصلاحاتو ممکن نه او شی چې ضرور و باید ټول حرکت کړي. مګر ولس ته مو دا خبره هغه وخت ونه کړه. ګورئ که هر ولسمشري وزارت مالیې او د ولسمشري فرق په څه کې ده، یا د وزارت او د ولسمشري فرق کې. یا وزارت کې تاسو اختیار د ځان لرئ، حدود ټاکئ. که مثال باندې پس د دې نه چې انتقالي حکومت ختم سو، کرزي صاحب ماته ویلې او خلیلزاد ډېر ورسره یو ځای و، دوی جنګ سالاران راوړل حکومت ته. حکومت وزارتونه یې ورباندې وویشل. زه موافق نه وم.
ما ته ویلي مالیه مه کوه ځکه چې مالیې نه دوی په تنګ و چې دوی ټول فعالیتونه بند کړي وو. که ما دې ته لاړ شم ډېره مننه نیکو لاړم برته راغلل هماغه شپه خلیزات کور ته مې راغی دا خو ډېر تاثیر لري او د بین المللي شهرت ده و ده ما ویل نیکو او هلته خلیزات واقعي قوت د افغانستان خلک راتلل هغه نیومن په کتاب کې دي چې خلیزات شپږ میاشتې مخکې وزارت مالیې ته کاندیدان په سفارت کې مرکه کوله. یعنې ستاسو منظور دا دی چې هغه کار هم چې وزارت کې کولی شو وزارت په کې ما ولسمشرۍ کې هم کولی نه شو شو په کولی. ولسمشري نشو کولی ځکه ولسمشري د بار ځای ده. باید میلیون ها کنځلې ومنئ خوله خلاصه نه کوي ځکه که خوله خلاصه کوي او تعقیب نه یي او سنجولی نه یي منځ کې تاوان راځي. یک سوال سخت در مورد ای که شما را پشتون متعصب یا هم فاشیست میخوانند به برتری قومی باور دارین؟ شعار ما واضح است. هیچ افغان از هیچ افغان کمتر نیست، هیچ افغان از هیچ افغان برتر نیست. کسایی کلمات مثل فاشیست استعمال میکنن اول تعریف از رو ببینن. من از اون رستم که تمام تفلیم جوانیم و دوره کارم در پوهنتون کابل در دوران داود خان به اساس یک فکر ملی ایجاد شده بود. من هویت قومی نزدیکترین دوستای منم میفهمیدم. اما اگر مساوات میخواید مساوات همه مطرح است. معیار من 3 اکثریت بوده: جوانا، خانما و فقرا. ما سیاست قومی نکردیم، ما سیاست اقشار ملی کردیم. 34 ولایت افغانستان ما بار نرفتیم. سر تاریخ کدام ولایت افغانستان ما تحقیقات جداگانه نکردیم. قدمایی را که ما برای ترویج ازبکی برداشتیم در 300 سال آخر سابقه داره. یک کسی که متعصب باشه این کلمات کسایی استعمال میکنن که اول معنیش نمیفهم، کسی که مطلق باور به حاکمیت قانون داشته باشه. کدام و از نگاه انکشافی اگر من پشتون متعصب می بودم از هرات شمال شروع میکردم انکشاف افغانستان 10 بار من تنها هرات نرفتم. تمام بنادر افغانستان به شمال و غرب ما باز نکردم. پکتیای بزرگ و نگرار بزرگ که زیادترین رای به من داد. من نگفتم که صبر کنین تا بتانیم وحدت ملی را. سرمایه گذاری را که من تنها سر افغانستان مرکزی کردم زیادتر از تمام از این ولایت نیست، از خاطر که زندان جغرافیایی افغانستان باز. مگر با وجود از این فکر میکنید چرا؟ چون یک نظری وجود داره. نظری که وجود داره من براتون دلیلش میگم. کسایی که نظر مطرح میکنن تنها کارتشان تجارت قومی است. از انقسام مردم، از خود کردن او اینا مایه میگیرن. فکر سازنده از اینا کجاست؟ تاسید قومی برتری تیوری ردوی اصلا به باور نداره. دیر مننه. میخوایم یک سوال در مورد مشارکت جامعه جهانی از نظر اقتصادی در افغانستان بپرسم که اینا هم با زور آمدن هم با زر آمدن. در مورد زورشان یک کمی صحبت کردیم. زرشان خب یک تعدادش پس بر آمد ولی یک مقدارش هیچ کس از این انکار کرده نمیتونه که در بازسازی و انکشاف اقتصادی افغانستان مطرح شد. ولی مشکلی که ایجاد کرد اینا این پولهای باد آورده سبب زورمندان فوق العاده متمول شد که در نتیجه حاکمیت حکومت مرکزی بر ولایت و بر محلات از بین برد و به اصطلاح جزایر قدرت به وجود آورد. میخوایم از شما به عنوان یک متخصص بخش اقتصاد بپرسم که این مشارکت با جامعه جهانی یک غنیمت بود یا مصیبت؟ یک بخش مصیبت بود، یک بخش غنیمت بود. اما اول خدمتتان عرض کنم افغانستان 240 میلیارد دلار بین کودتای 800 و سقوط طالبان صدمه دیده بود. 240 میلیارد دلار.
متاسفانه ایالات متحده امریکا در سال 2001 حاضر نبود که در بازسازی افغانستان در مرحله اول کمک کنه. اسناد واضح آقای رامسفلد در اختیارتان قرار داده میشه. از این جهت چون اراده اول امریکایی بود که زود برای و یکی از مشاورین امنیت ملی امریکا جنرال مکمستر در کتاب آخر خود نوشته کرده، مشکل از اینا بود که یک طرح یک ساله را 20 بار تکرار کردن، تداوم مطرح نبود. بخشی که مصیبت بود کمک های خارجی بودجه بود و مصرف نظامی امریکا در افغانستان بود. میدان هوایی منبع ایجاد جنگسالارهای نو، جنگسالارهای اقتصادی و تقویه جنگسالارهای قدیمی شد. میدان هوایی قندار و میدان هوایی بگرام صدها میلیارد دلار قرارداد به اینا داده شد. ده میلیارد دلار رو در دوران از اوجش. از اینا یک حرکت نو به ایجاد آمد، یک پدیده نو به وجود آمد به نام شبکه جنگسالارا یا وارلوردز اینکورپوریتد. سابق تنها تفنگ داشتن، حال پول هم پیدا حال صاحب پول شدن. و اینا قراردادی ها شدن یا رفتن. قراردادهای عمده را مثل تیل، مثل ترانسپورت، مثل تهیه تنها سنگ. از سنگ اینا 10 میلیون دلار پیدا کرد. اما یکی دیگه قراردادهای اینا خاصتا در قندار و هلمند و ارزگان و اینا فروختن انسان بود. 10,000 نفر به اتهام از اینکه طالب هستن سر از اینا فروخته شدن، شکنجه شدن. 13 نوع شکنجه سر از اینا تطبیق شد. این بخش واقعا یک مشکل جدی بود. دوم، کمک هایی که برای تقویه نیروهای امنیتی و دفاعی ما 90% پس در امریکا مصرف شد، چون در حدود 22 شرکت عمده قسمت زیاد از این انحصار داشت. و در دو بخش است. یک فساد خود از اینا، یک کمیسیون در سال 2009 ایجاد شد که قراردادهای دوران جنگ در عراق و افغانستان مطالعه کنه. در 2012 گزارش خود داد. عموما فساد در قراردادهای دولت فدرال امریکا در حدود 8% است. در اینجا بین 11 تا 20% بود و سیگار باز میره تطبیق کرده. سیستکا اداره کمک های نظامی افغانستان امریکا را بر افغانستان مدیریت میکرد. 50 میلیارد دلار در اختیارش بود. اکثریت مطلق از اینا بدون مشوره افغانا و بدون مدیریت افغانا صورت گرفته و سیستکا وقتی که تفتیش شد مدیریتش از طرف خود امریکا ضعیف بود. وزارت داخله بدترین نمونه عزیز که یکی از شرکت‌ها را قرارداد دادن که پلیس تربیه کنه، میلیاردها دلار قرارداد شد، یک واحد پلیس بعد از 4 سال اینا تربیه نکرده بود. بازم به سوال میایم که فکر میکنن که پول بادآورده غرب سبب تضعیف حکومت مرکزی از نظر کنترل ولایت شد؟ 100%. تنها حکومت مرکزی تضعیف از نگاه ولایت نیست، تضعیف حکومتداری به صورت اساسی است. چون وقتی که آقای خلیلزاد کرزی سه قانع ایده سال 2004 است که از خاطر از این که جنگسالاران سلاح ثقیله خود تسلیم کنن در پروسه باید وزارت ها و ولایت به اینا تسلیم داده شد و این طرح واضح است به نام تنگ جنگسالار. این مطلق فساد سرتاسری ساخت و حکومت تضعیف کرد و دلیل مشکل عمده ما که قبلا شما گفتین که پیشرفت ما بطی بود از خاطر این مشکلات بود. اینها صاحب میلیاردها دلار بودن، نه ای که و ثروتشان بیرون بود. این ثروت بادآورده بود، نه تنها بادآورده بود که دولت ضعیف کرد بلکه در داخل مملکت سرمایه‌گذاری نکرد. ډیره مننه. له افغانستان سره د تړلو تازه مطالبو څیړنو او مرکو لپاره د ABN یا افغان خپرندوی شبکه نشراتی افغان پښتو
او دری پاڼې په فیسبوک او ټویټر باندې خوښې کړئ. ټویټر کې پتې دا دي @abn پښتو او @abn دری. مرکې ته دوام ورکوو. اوس به د یو کلن امارتي نظام په څېړنه باندې راشو. دا به لږ وارزوو. تاسې یې څنګه بولئ؟ ځینې وایي چې له ټولو ستونزو سره چې طالبان یې لري، تاسې ځای اشاره وکړه، وایي دا یوازینی ځواک دی چې افغانستان یو موټی کولی او ساتلی شي، او دا وس له داود خان نه وروسته بیا هیچا نه درلود. دوه برخو کې باید تفکیک وشي. په لومړي برخې کې دوی انحصار د قوې په لاس کړی او دا یو لوی فرصت و دوی ته چې د هغه په اساس باندې که دوی واقعا یو ولسواکه سیاسي طرح درلودی او اقتصادي طرح درلودی او مدیریت پسې ګرځېدلی وای او مشارکت پسې ګرځېدلی وای، امکان د دې و ثبات خواته لاړ شي. له بدې مرغې نه علایم د منځ مهال ډېر ښه نه دي. لومړی د مولوي صاحب هیبت الله وینا هیڅ بل ځای ته ځای ورنکړ. اساسي قانون نسته پکې، د قانون حکومت پکې نسته، حقوق پکې نسته. دا یو برخه. دوم، مولوي صاحب هیبت الله د ملا صاحب ماد عمر اقتدار نه لري. دوی وحدت په حقیقت کې موجود نه ده. حداقل دوه او له هغه نه ډېرتر مراکز د قدرت دي. د امر که مولوي صاحب که ملا صاحب ماد عمر امر کړی وی چې څوک کابینې کې دي، بیا چا ګرځولی شو؟ دی مجبور نه شو چې خپل امر وګرځي، ځکه کابل او فیزیکي له نظر دا خپله د اوسېدل په قندار کې، د ادارې اوسېدل په کابل کې. خو ملا محمد عمر هم په کندهار کې نه او مګر د هغه امر چلید، د هغه امر ټول افغانستان کې چلید. والی به سبا مدیر کېده که نه، وزیر دا هلته د هغه سلسله خودجوشه وه. د هغه مشري فوق د یو برخه مخصوصا په قندار کې، یعنی لوی مرکز د قبایلو کې یو نفر چې قبایلي سیستم کې مطرح نه و مشر سو او مشري په لاس کې واخیسته. دا په تاریخ کې بېساری شی. نو معنی دا چې تاسې د دوی دا قوت چې وطن یو کولی شي، فکر کوئ دا قوت اوس نشته ستاسې له نظر؟ دا خو دوم برخې ته راسي. نن سلحان خپله مولوي صاحب ویلي چې نه بې له محکمې نه خلک وژل کېږي که نه. دا خلک چې بندیان چې خصوصي وي دي، هره ورځ دوی یو ګواښ ایجادوي که نه. له بله خوا نه داعش ورته درېدلی که نه، او په طریق چې دوی هر شی سرکوبه‌ای مقاومتونه ایجادیږي. و بیاین مسئله مقاومت مطرح کردین. امی حال مقاومت مسلحانه در برابر طالبا جریان داره و معاون اول شما میگن امرالله صالح هم در یک بخش از این فعال است. این را چگونه میبینین؟ فکر میکنین بجاست، خطاست، منتظر باید بود؟ چی باید کرد؟ نقطه اول است که یک راه حل سیاسی نقطه اساسی است. طالبان یک قوت اقلیت است. وقتی که قبول نمیکنه که اقوام مختلف در افغانستان زندگی داره، زبانهای مختلف میگن، فرهنگهای محلی جزء فرهنگ ملی است، این وحدت ملی رو تضعیف میکنه. باید فکر اساسی شه و ای که فکر میکنن که همه کس باید اطاعت کنه یا بیعت کنه، این شیوه مردم ما نیست. دو نقطه اساسی دیجم ضروری است که چون قبل از شما اشاره کردید. یک، اکثریت طالبا پشتون است، اما اکثریت پشتون طالب نیست. اشتباه باید تکرار نشوه. امریکای اشتباه رو تکرار کردن و موجب خونریزی های شدید و تلفات نهایت زیاد شد. به خیبر پختونخوا که ل 80,000 نفر نه
چې ووژل شول او 10,000 پښتانه وو. جبری که طالبان سر ولایت پشتو زبان کردن بی سابقه است. این جهت باید فکر نشه و طرف تفرقه، اما هرچی اینا یک جهت تقویه کنن مقاومت بود. نظر شما را دقیق میخوایم. بگوین شما از مبارزه مسلحانه علیه طالبان از این استقبال میکنین، دفاع میکنین یا خیر؟ من نه دفاع میکنم نه تقویه میکنم. من سر مردم صدا میکنم که از چیزی که اگر جهتی که روان هستن دلار نده، دلار مزار نده. اول پاکستان نزان دی بیلکی لالقاعده نده زان بیلکی نن. آیا ملت منعی کنه؟ نقطه کلیدی براتون بگم. افغانستان یک ملت است. حس جدا شدن از افغانستان، حرکات جدا طلب وجود نداشت. امروز بدبختانه از این زبان ها مطرح شده و هرچی طالبا رد کنن تنوع مردم افغانستان مثل یک باغ هستند و این تنوع رد کنن، اینا موجب حرکات های اینا طالبان نمیخواد که حرکات ایجاد شود، اما تاریخ نشان میده که وقتی که حکومت های اقلیت بخواین به زور یک طرح را تعقیب کنن و مخصوصا یک طرح فکری را که کل مردم 99.9% مردم افغانستان مسلمان هستند فضل خدا و تا ابد مسلمان خود بودن. خود مولوی صاحب هیبت الله اعتراف میکنه که طالب شریعت نبیگی. نو دا څنګه د ګیرې حساب نیسي د زړه حساب نه نیسي. اسلام په زړه کې ده، په اسلام کې دا نشته او د شرعي اصول دوی په خو لاندې دي. تاسې یو اشاره وکړه بیرته خبره پاتې شوه. فکر کوي طالبان دوام کوي که له منځه به ځي؟ دواړه اباد دي، ځکه چې هغه حقیقت یوازې خدای جل شانه ته معلوم ده. یو که دوی حاکم سی ډیره سخته دیکتاتوری به نن اقتصاد افغانستان له منځه لاړ. ښځې بې حقه شول، ځوانان یې وشړل. څه چې تعلیم یافته دی، څه د افغانستان په کاریږي بدل کړي دي ملا صاحبانو باندې. او له ټولو لوی توپیر څه ده؟ د ملا صاحب مادومر دورې کې مساوات و د دوی منځ کې. نن شیرپور له دوی نه ډک نه ده، څنګه هم نیولي دي، خو په غصب هم نیولي. طریقه ځینې میلیاردران دي، مخدره مواد سره څه کوي، جرمي شبکو سره څه کوي، القاعدې سره څه کوي. خبره په دې کې ده دوی باید تصمیم ونیسي که اخوا ته لاړ سي، لکه چې د ظواهري قصه معلومه کړله، سبا ورته نور ګواښونه ایجادېږي او ځینې ګواښونه دوی خپله ایجادوي. خو بیا ما خپل ځواب وانخیسته. دوی ځي که پاتې کېږي؟ که پاتې سي اوله برخه به ډېر په سختیانې را پاتې سي، که لاړم سي او بدیل نه وي بیا هم سختیانې ایجادېږي. او د طالبانو واکمنۍ کې د پاکستان نقش او نفوذ څومره دی؟ تاسو په هغه لومړنۍ وینا کې چې کله راووتی په یو غیر مستقیمه اشاره کې مو هغه د افغانستان تاریخي غلیم بللی. فکر کوئ که د اشاره مو رښتیا پاکستان ته وه، نفوذ یې په کابل کې اوس څومره دی؟ سکرو ته ګورئ، موږ بهترین سکارو دي. 15 چنده د اسلام آباد د سکرو د پنجاب له سکرو نه بهتر دي. ځکه اسلام آباد ته ځکه اشاره کوم چې دوی فابریکه هلته ده. څرنګه قرارداد شو؟ په کومه داوطلبي سوې ده؟ او اوس غواړي پاکستان کې د پاکستان د حکومت اعلامیه غواړي دا دوامداره سي. روپۍ، پاکستاني روپۍ په ځمکه لویږي. اوس له افغانستان له خوا دوی واردات کیږي. بل دوی د آی اس آی رئیس څه کار و چې دوی منځ کې روغه وکړي؟ پاکستان سره افغانستان باید یو سولې ته ورسیږي. دا یې ما هدف و، خو له بدمرغۍ نه ونسو. تاسو بیا ویلي وو. بیا مې ویلي او بیا هم وایم، موږ عظیم ارتباطات لرو او یو بل سره
مشترک و ګټو باندې نتیجې ته رسېدلی سو. ما مرکزي اسیا لاره دوی ته خلاصوله، په بدل کې باید هندوستان ته لاره راکړې وای. اما معامله هر ګاونډي سره د افغانستان په ګډو منافع وه او باید کلیم پیدا کړی وای. موږ ورته که نن دوی سره عقل وای، خو نن به ګاز له ترکمنستان نه په قوت دوی ته راغلل، برق به ورته راته. دوی نه لري امکان. نفوذ دوه رقمه ده، یو د پاکستاني د مدارسو نفوذ ده، بل همدا نن مذاکرات د تحریک د طالبان پاکستان او مفتی تقی عثماني چې د حکومت نمایندګي کوي او نورو روان دي چې آیا تحریک د طالبان پاکستان راتلونکی به څه سي. دوی آیا پاکستان دولت منی شریعت رقم د طالبانو په قبایلي توګه راسي، قبایلي توګه برته ژوندی سي، څه حرکات دي، القاعده سره روابط څه دي، دلته پښته ځوابونه په کار دي. دا په پټه نه کېږي، ضرور ده چې روښنایي راسي. پاکستان کابل کې اوس نفوذ لري که نه؟ معلومدار نفوذ لري. ټینګ نفوذ لري. آیا دا چارواک آیا څوک چې ادعا لري حکومت ته ودې ته تمام ورځ پاکستان سفارت پسې نه ګرځي؟ ټاکنې د هغه ځای نه کېږي. دا چې کېږي یا نه کېږي، اما دوی خو فکر کوي چې ټاکنې کېږي. قتل ایمن ظواهری رهبر شبکه القاعده در یک حمله هوایی در اواخر اتفاق افتاد. از نظر شما چی پیامد برای توافق دوحه و روابط آینده امریکا با طالبان خواهد داشت؟ امی خود موجودیت ازی در شیرپور نشانه ازی است که موافقتنامه دوحه مثل که لیزا کرتس گفت به کاغذ که سرش نوشته شده نمیارزه و این بار به گردن خلیلزاد است. تعهدات نهایت ضعیف است از طرف طالبان، تعهدات امریکا نهایت مشخص و قوی است. سوالی که ایجاد میشه آیا کدام موافقه سری دیگه وجود داره یا نداره؟ قبل از این بیانیه هیبت الله خونزاده در جلسه علمای کابل با وضاحت گفت چې موافقه مو نه ده کړې، امکان نه لري. دلته هم باید پوه شو. فکري نظر نه اوس یو سوال ده، آیا طالبان افغانستان د اسلامي حرکتونو مرکز باندې بدلوي یا افغانستان لومړی ګڼي؟ دلته سوالونه دي. ځینې تبصرې شوي چې د ظواهري شتوالی په کابل کې به لویدیځه نړۍ امریکا دوی مجبور کړي چې په طالبانو بندیزونه هم ډیر کړي. دغه غوښتنې اوس هم شوي چې په دې باندې د سفر بندیزونه بیا تازه کړي. کېدای شي داسې اوازې وي چې ځینې هیوادونه په رسمیت وپېژني، دا هم هېڅکله ونه شي. او په مجموع کې زما پوښتنه دا وه چې فکر کوئ له دغه برید نه وروسته د امریکا او طالبانو روابط ځینې خبرې هم د دوی ترمنځ روانې وي، څنګه مخ ته تللی شي؟ په بنیادي توګه ګواښ ایجاد شوی. امریکې اداره دا فیصله یې چې کړې ده نتایج باید ورته ښکاره وي. او نن یو عظیم بحث د امریکا په کانګرس کې په سیاسي قشرودې کې منځته راغلی چې راتلونکی امنیت به څنګه اوسي، په څه ډاډ باندې دا تړون امضا شوی او نتایج څه دي. بل خلیلزاد ماته مشاور د امنیت ملی، آخر مشاور د امنیت ملی د ولسمشر ترامپ ویلي، اوبراین نومید، سفیر صاحب اوبراین، چې خلیلزاد ورته ویلي و چې خلیلزاد طالبان قانع کړي دي چې امریکایي قوه به په افغانستان کې پاتې شي. دا په بل خیال کې په بلې دنیا کې و. دا رسمي خبره ده چې خلیلزاد هغه ته ویلي و چې طالبانو منلي چې امریکایان به پاتې شي، ځکه چې ترامپ غوښتل چې یو مقدار قوه وساتي. دا په دې خیال و چې انتقالي حکومت طرح دا وه چې دوی به راسي دواړه به له امریکا نه غوښتنه وکړي. طالبان دا نه منل، وضاحت یې درلوده. اوس باید په واقعي توګه برته دوی فکر وکړي چې څه یې کړي دي افغانان ولس باندې، څه
یې راوړل په موږ باندې جمهوریت یې له منځه ویوړ او دوی خپله څه کوي. خلیلزاد یو ټویټ کې ویلي چې د القاعده د مشر شتوالی په کابل کې د دوحې تړون نه سرغړونه ده. معلوم در سرغړونه ده، اما آیا طالب منی سرغړونه ده؟ طالب عکس العمل ته ګورئ. خلیلزاد ته نه دي سنجولي. ما 10 ورې ورته ویلي چې دا طریقه چې دا تا مساوده جوړه کړې ده له دې نه به په مرګ پښیمانه سي. اما په خر سپورو ویلې زه پوهېږم. په دا پیل کې مې ویلي چې د ولس سره د بحث یو بڼه به لرو. د غیابي په دا خواله رسنۍ یا سوشل میډیا کې ځینې پوښتنې مطرح شوې وې چې که ولسمشر اشرف غني ووینئ نو یوه پوښتنه که ترې وکړئ هغه به څه وي. ډېرې پوښتنې شوې وې، ډېر نظرونه راغلي وو. ځینو البته سپکې سپورې ویلي دي، ځینې ستاینې کړي دي، ځینو یوازې نظرونه ویلي دي، یو شمېر پوښتنې هم وې. ما دا ټولې وکتلې په سلګونو وې. د نمونې په توګه یې ځینې راخلم او تاسو ته به یې وړاندې کوم، خو هیله مې دا ده چې لنډ ځواب ورته ووایئ. کېدای شي دا نومونه اصلي نه وي ځکه چې خلک په سوشل میډیا کې په بدلو نومونو راځي، خو په هر صورت هغه څه چې هلته وو هغه زه درته اخلم. فاطمه احمدزی وایي چې موږ دې ولې یوازې پرېښودلو؟ خورې که کوچنۍ لور مې نن د افغان جنکیو میرمنو وضعیت یو فاجعه ده. هره شیبه زه په تاسو باندې فکر کوم، زړه مې، احساسات مې، فکر مې تاسو سره ده. ما د ژوند له بهترین خاطرات نه دا و چې هر که به کوچنۍ جنۍ راغلې او ما به پوښتنه کوله چې څو نفره به تاسې د ولسمشري کاندیدان یې، 80% لاسونه به جګ سو. نو دلته ضروره ده ما نه یې خوشي کړي، هره ورځ در پسې ګرځم، په زړه کې مې. اما په عین حال کې یو وړه ګیله لرم، هیله ده چې تاسې حوصله ولرئ. تاسې زه پرېښودل، ځوانانو زه یې پرېښودل، یوازې مې پرېښودل. که تاسې را سره درېدلي وای او د خوشحال خان خبره چې مغول به مې وهلی وای درته معلومېده. مننه. زبیر ارمان یک کسی است که بعد از چند دشنام رکیک که متاسفانه به یک رسم ناپسند در شبکه‌های اجتماعی افغان‌ها مبدل شده می نویسه سبب بربادی وطن و ملت شدی. اول از آقای زبیر من تشکر میکنم. درد ما واقعی است، ما دردشان درک میکنم. یک فاجعه آمده، یک زلزله سیاسی صورت گرفته و همه گنگس هستن و اما خواهش من از آقای زبیری است که ریشه مطلب بفهمید که کسایی که دولت نماندن که قوت بگیره و ملت نماندن که متحد شود، خشمتان طرف از اونا بگذارید. صابر میلاد وایي چې د فوز سره جفا وکړه، بې سرنوشته یې پرېښود. میلاد صاحب نه بیا زه مننه کوم. زه فکر نه کوم او ټول جنرالان په دې قانع وو چې په 100 کالو کې په فوز باندې دومره چا پام کړی، دومره پاملرنه کړې، دومره یې ورنه مننه کړې چې ما وکړو. کوم وخت تاسو خدمت کې نو سپاهي سره غږېدلی، بریدمل سره غږېدلی، ځوان افسرانو سره، ټولو قول اردوګانو کې ګرځېدلی، په نوم مې پېژندی او هر چیرې هره اونۍ کې ما تاسو ته تلیفونونه کوم، لیدل مې در سره، کتل مې. ما پرې نه ښودلی، نړۍ پرېښودلی او خپل منځ کې بیا ګورئ هغه فساد چې په فوز کې راغلی و تر څه زه راغلم، د تاسو نه فرصتونه واخیستل. زر جنراله باید وایي یا کمتر په وزارت دفاع کې 3000 یې مقرر کړي وو. داخلا نه خو پوښتنه مې کوه آیا
په وزارت داخله کې قراردادي ځان ته جنرالي ونه خیستل. پارلمان چیرې ننوتلی و؟ ټول قماندان د امنیه ودا یې ټاکل. دلته هم ضرور وه اردو او پولیس او امنیت ملي ټول ډېر لوی قربانۍ ورکړلې. پولیس باندې انتقادونه دي، مګر داسې پولیسانو چې ځانمرګ یې په غېږ کې ونیول، ځان شهیدان کړل، اما هم افغانان یې وساتل، د جرمني سفارت یې وساته. موږ باید برته فکر وکړو په اساسي توګه چې ولې مو ځان ټینګ نه کړ او ولې یو طریقه پیدا نه کړله چې خپله د خپل جنګ او د خپل همت باندې ودرېږو. نو ضروره ده چې هغه راسي، مګر تاسو له پاکو سیاست نه زه د زړه له کومې نه مننه کوم. مفتی محمد نبی په نامه یو څوک دی، دی وایي ورته وبوایم چې په هلمند کې دې ولې بېګناه خلک شهیدان کړل؟ هلمند کې طالبان بېګناه خلک شهید کړي دي. 20 کاله دي چې په هلمند کې دوی بېګناه خلک شهیدان دي. دوی نه پوښتنه وکړي. قیوم مومینی په نامه یو څوک دی، وایي من برایش میگویم آدم فهمیده هستی اما برای سیاست ساخته نشده ای. نوم چی بوده؟ قیوم مومینی. مومینی صاحب نه، من از مومینی صاحب تشکر میکنم. ما همراهشون موافق هستم. ما بر سیاست بازاری ساخته نشده بودم. ما بر سیاست دکانداری ساخته نشده بودم. ما بر سیاست شبکه جرمی ساخته نشده بودم. سیاست ما ای بود که 16 ساعت در روز بلا وقفه برای فلای ملت، برای بهبودی ملت کار کنم، زحمت بکشم و منافع افغان از تمام افغان ها را فوق هر چیز دیگه بدانم. از ما کدام روز حرکت دیدین که در مقابل ملت حرکت منفی باشه یا خدای ناکرده یک بخش ملت افغان مورد قدر و احترام نداشته باشه؟ ګران هیواد په نامه یو څوک دی، وایي دا به ورته وایم چې ما درته څو ځلې ویلي، زه نه پوهېږم چې تاسو ته داسې وینا شوې که نه، چې مفسدین دې تر څنګ دي تصفیه یې کړه، خو د ده خبره او ځواب بیا بل څه و. بیا هم د ګران صاحب نه مننه کوم. بعض اوقات خلک فکر کوي که سړی نوم ولسمشر سو یا خلک ورته ویلې چې لومړی شخص د مملکت مطلق قدرت لري. اما په محدودیتونو باندې پوست نیم د کابینه د ډاکټر عبدالله و رئیس د اجرایه و. تنوع د قومي ضروره او فساد دکان ما ته په میراث راغلی. تصفیه په یوواري ډول د مفسدینو نه کېږي. دلته باید پوه سو چې هغه ستونزې چې موږ ته په میراث رسېدلې وې، یو نسل په کار و چې موږ یو بل سره ټول سو. وخت ورته کافي نه و. دوه وروستي نظرونه درته وایم، ډاډه نه یم، خو یا کېدای شي دوی طالبان وي یا د طالبانو پلویان وي. سمیع الله ایوبي وایي چې دا به ورته ووایو چې عفوه عمومي سوې ده، ته ولې خپل افغانستان ته نه راځې؟ ما داسې ګناه نه دې کړې چې تاسو د عفو محتاج اوسئ. ما درته ویل زه د ولس منتخب ولسمشر وم. تاسې سوله ونه منله. خارجیانو سره هم تړون وکړه، یو کال یو بریدم په خارجیانو باندې ونه کړه، افغانان هم ووځه. ما ته شریعت کې وښیئ چې د اساس څه ده. شریعت خو په خپل مولوي صاحب عبیت الله وایي شریعت په ځان مه برابروه، ځان په شریعت برابر کړه. په کومې فتوا باندې که تاسې پاکستانی مدارسو نه فتوا اخلي هغه بله خبره ده، اما فتوا خو په قانون کې په شریعت کې، شریعت خو پرون نه وه ایجاده سوی. ځوانمرګیان په کال کې $1 میلیارد نقصان رسو. عفو معنا څه ده؟ ټول باید له ملت نه له ولس نه عفو وغواړو چې ټولو کمزوري وه. اوس که تاسې ولس ومنئ، د ولس رایه ومنئ، بیا لاره برابریږي. اما دا چې راسي زه تاسو ته سر ټیټ کړم په 100 کالو کې.
او وروستی پوښتنه خو نه ده دام نظر دی بخاري جان په نامه یو څوک دی وایي راشه وطن ته د امارت سره په شریعت بیعت وکړه پرمختګ کې را سره شریک سه. اول د امارت ما ته ووایه چې 15 اصله د شریعت باندې دوی درېدلي دي. د ځان امنیت، د مال امنیت، د عقل امنیت، د قبیله امنیت او د دین. خو راسې د علما د اسلام سره کینو چې تاسې په شریعت پوهېږئ که نه؟ دا خو نسي کېدی چې هر شی تاسې له سره شروع کړئ. شریعت یو کان ده دل په دې رقم باندې نه خلاصه کېږي چې د ګیرې په اندازې باندې سي. او شریعت علما ایجاد کرد نه حکمرانانو. حکمرانان راوړل شریعت په زړونو کې ده او افغانستان کې شریعت یو ډېر عظیم اساس لري اما خلکو زړونه ورنه مه توروي. مننه. وروستۍ برخې ته رارسیږو. د دې 20 کلونو د بریاو او ماتو یو لنډ تاریخي لوستونه او نتیجې راخلو. فکر کوئ لوی درس چې د دغه بهیر نه له دغه څو کلونو اخیستل کېدی شي هغه څه دی؟ لویترین درس دا ده چې وخت فرصت برابریږي با یو لاسي سي، یو موټی سي، یو بل ومني. موږ 4 کاله کېږي چې موږ سوله نه ده کړې، د ولسونو سوله. او سوله بدلیږي د اقلیتونو چارواکانو باندې. 2001 کې یو لوی فرصت و که د بیړنۍ لوی جرګې او د اساسي قانون لوی جرګې ته غوږ نیول سوی وای او هغه تګلاره عملي سوی وای، نن به افغانستان مضبوط و. نو ضرور دوم باید یو لید ولرئ. دا په دې نه کېږي چې ورځنۍ معامله وکړئ او فکر ونه لرئ. یو لید لور پکار ده. د افغانستان راتلونکی باید دومره په ځان باندې باور ولرئ چې هم د ورځني کار کوئ، هم د 15 کالو، 10 کالو، 10 کالو له ځان نه شاته وګورئ. په دا مه ګورئ چې پس له ما نه هر څه راغلل سیلاب ویویسي. او دریم افغانستان یو سیاسي قشر ته ضرورت لري چې ژمني. له بد مرغې نه او پخواني ګوندونه بریالینیسو ګوند ځای ته ونه رسید، اما ولسواک نظامونه منظم سیاسي بنسټونو ته ضرورت لري او له ټول نه مهم باید په خپلو پښو ودرېږي. فکر میکنین که موجودیت افغانستان به عنوان یک کشور واحد با توجه به آنچه در جریان است با خطر مواجه می باشد، به خاطر از اینکه برخی از این بابت نگرانی دارند؟ افغانستان هزارها سال وجود داشته و انشالله تعالی هزارها سال دیگه وجود خود داشت، اما هشدار باید جدی گرفته شد. افغانستان تنها و تنها کوتاه‌بینی، تبعیض، تفرقه خراب کرده میتونه. ضرورت واضح است که ما اول خود به حیث یک ملت واحد دارای حقوق مساوی مرد و زن، جوانا، نسل ها را با هم باید یک جای بریم. دوم منطقه را ما باید منافع خود در منطقه تعریف کنیم، نه یک تنها میدان جنگ باشه و همچنین منافع جهانی خود. با او ترتیب از خطر جلوگیری شده میتونه، مگر متاسفانه امروز در دیاسپورای افغانستان که باید زیادترین مرکز فکر و جمع شدن باشه تفرقه روان است و این خطرناک است. در نخستین پیامتان بعد از اینکه از افغانستان خارج شدین گفتین، نقل قول مستقیم میگیرم که گفتین قصد فرار و جلاوطنی ندارید و مصروف مشوره برای برگشت به کشور هستین. با کی مشوره داشتین و نتیجه چی شد؟ مشوره مارمدار با دوستای افغان امرای دنیا مشوره نداشتیم، چون اونا در وضعیت خاص بودن و یک ملامتی را در وقت میخواستن که ملامتی پرتن و دیام دلچسب است. یک مکتوب، یک هدایتنامه آقای رمزفلد وزیر دفاع امریکا در 2012 که میگن یک طرح را برابر کنین
که اگر افغانستان موفق نشد ملامتی سر افغان ها باشه. هر کس یک ملامتی میخواه و شانای مکلان است ملامتی را مقابلش تحمل دارم. از همین خاطر برای 1 سال من زبان باز نکردم تا برای مردم فرصت برابر شد، مخصوصا برای سیاسیون که بتونن یک طرح مثبت بیارن و در کابل نشان بدن، خاصتا عبدالله و کرزی سه بودگاه و آقای خلیلزاد. ما خال نیستم، در 1 سال نبودیم. چرا موفق نشدن که یک قدم در راه همکاری ایجاد کنیم؟ دلیلی است که ما افغان است تا آخری سلولم افغان است و در خدمت افغان خود باشه. اما مشوری که آمد شرایط هم از داخل کشور از هم دوستای ما در بیرون که شرایط آماده نبود برگشتیم. همدغه لومړني پیغام کې مو د ځینو افغان مشرانو بیازلي واکمني یاده کړې، امیر شیر علي خان، امیر دوست محمد خان، امیر عبدالرحمن خان، د ملا عمر بیا ستنېدو ته هم اشاره کړې وه. استنباط دا کېږي چې تاسې هم غواړئ چې بیا واک ته لاړ شئ، سمه ده؟ نه، زه غواړم لکه چې اول جملې کې مې وویلې چې واک د ولس په ارادې باندې ځای نسته تسلیم کړم. ما لیوانه مینه افغانستان ته ده، نه واک ته. اما طرح لرم څه خدای جل شانه ما ته را کړي دي، هغه پوهه ده چې د شپېته کالو دوامدار څېړنو او عملي تجاربو نه راغلی. زه افغانستان ته طرح لرم چې هغه عملي سي. مقصد مې برته د تګ و، ځکه چې دا راغلی دي او یو د دې باعث نه و چې خلک ورته ووایي چې تښتېدلي دي. امیر دوست محمد خان ودرېده، وقتی چې نتیجې ته ورسېد چې نه راځي راغی تسلیم سو او زه تسلیم سوی نه. یعنې مشورې مو وکړې، اوس نه ستنېږئ؟ اوس دې شرایطو کې نه ستنېږئ. بیرون ګوند جوړوئ، غواړئ چې سیاسي فعالیت وکړئ؟ دا مخکې له وخته ده، ځکه زه غواړم چې نظریات مې د ټولو په خدمت کې، نه دا چې وسیله د تفرقه است. و در آخر میخوایم 2 جمله کوتاه و از شما میخوایم نظرتان. اول اگر قرار بود به خاطر یک چیز برای زمان که تصدی ریاست جمهوری را شما داشتین از مردم افغانستان معذرت بخواین، چه خواهد بود؟ عدم توان ما که فصل ناتمام افغانستان را تمام کنیم. بزرگترین ناکامیم و ناکامی ملت ما که از بابت از او میخواین معذرت بخواین. موضوع معذرت نیست، موضوع ایست که ناتوانی ماست و باید دیده شود که چرا. چون معذرت معنی است که قابل توان بود و نشد. ما از شرایط برتان توضیح دادیم که نتانستیم فصل ناتمام را که امان الله خان شروع کرده بود تکمیل کنیم. نه امان الله خان تانست، نه داود خان، نه دکتر نجیب و بدبختانه نه ما. و شما هم یک فصل ناتمام ناتمام مانده. اینی فصل باید تمام شود که افغانستان به ثبات برسه و ضرورت واضح است. و از همین جهت از شما و مردم افغانستان تشکر میکنم که بر شما گوش میکنن که یک بحث اساسی بیایه که چرا ما به ثبات نمیرسیم و به حلقه خبیثه دوباره میریم. او یو شی چې فکر کوي په تاریخ کې به یوازې ستاسې له نامه سره تړلی پاتې شي او په تاریخ کې به ثبت وي، هغه به شي؟ زه جوړولو ته پیدا سوی یم، نه جنګ ته. ما هیله دا وه چې هره درې د افغانستان کې ما د جوړولو نښانې یي، نه د تورې او د توپک. ډېره مننه. زه جوړولو ته پیدا شوی وم، نه جنگ ته. په همدې به پای ته ورسوو. تشکر از شما محمد اشرف غنی، رئیس جمهور نظام ساقط شده جمهوری افغانستان، از فرصتی که برای مصاحبه با ABN به ما دادین. تشکر. من از شما و از تمام خواهر و برادران در داخل افغانستان و خارج افغانستان
اظهار تشکر میکنم. تمنیات نیکم خدمت هر طفل، هر دختر، هر پسر، هر زن و مرد افغانستان، هر خواهر و برادرم تقدیم میکنم و امید است که باز به حیث یک ملت متحد، واحد، یک پارچه و یک دست بتانیم سرنوشت خود ما رقم بزنیم. ډیره مننه رئیس. مننه. ډیره مننه. ډیره مننه.